سلام او ژوند په خیر. په دې هیله چې ژوند به مو ښه روان وي او تاسې به زښته ډېر پکې خوشحاله وي. د یاد جي سره یوه برخه مخکې هم خبرې کړې وي، د ده کیسې مو اورېدلې وي. دا چې هغه ویډیو ډېره زیاته اوږدېدله نو موږ دویمې برخې ته کیسه پاتې کړله. نو هغه پاتې کیسه به اوس یاد جي وکړي چې یاد جي وویلې چې زه دې حد ته رسېدلی وم چې ما به په ټلویزیون کې کرکټ کوت، نو ما به له ځان سره داسې ارمان لره چې وخت به زه هم داسې کېدی شم چې په خلاص زړه او په دومره مینه او په دومره ډېره انرژي باندې همدغسې منډې ووهم لکه څنګه چې د ټلویزیون کې د کرکټ لوبغاړي دغه منډې وهي. نو یاد جي به دا خپله کیسه هم پوره کړي او نورې خبرې به مو سره کوو. دا زمونږ د دې هر افغان یوه کیسه لري، د هغې دویمه برخه ده د یاد جي د خبرو. نو د یاد جي کیسه به واورو. یاد جي ما ته یو د ویډیو نه مخکې یوه خبره هم کړې وه چې هر څوک باید یوه کیسه ولري. که غواړي چې یو څوک غوږ ورته ونیسي، د هرکلي وړ سي او یو راښکون وي پکې، باید یو کیسه ولري او کیسه باید نورو ته وکړي چې هغوی هم یو شی ترېنه زده کړي. د یاد جي دا کیسه به بشپړه واورو. نو دغه هم زما حالت خراب شوی چې مخکې ویډیو ملګري ولیدل. بیا جالبه دا وه زما دپاره چې د هغې نه وروسته ما هغې وخت کې دا ترجمې هم پرېښې وې، یعنې ما نه د ژوند ټول هر څه پاتې. بیا د هغې نه وروسته زه یو ملګري سره مخ شوم، مشر ملګری و. بیا هغه خو خبرې م سره ډېرې وکړلې. بیا بالاخره ما ته د مولانا جلال الدین بلخي رومي د هغه یو کتاب راته هغه مې ولوست. خو بالاخره زه ورو ورو بېرته په ښه کېدو باندې شوم، تر دې چې زه فکر کوم زما په ژوند کې چې به ټول نه لوی بدلون راغی چې زه یې احساسوم هغه دا و چې یو ورځ زه همداسې پروت وم نو ما حالت کې بیا پلار مې راغی. نو ما ته ویل چې ته مریض یې؟ ما ویل څه مریض یې؟ نو ما ورته بس بانې شروع کړې چې ولا زه خو مورکه مې مو دا مې مو دا مې دا. ما ته ویل چې تر څو چې پروت یې تر هغې وکړې که نه، نو که ته غواړې چې ښه شې پاڅېږه. نو بس زه هماغه پاڅېدم، هغه بستره مې ټوله کړه او پاڅېدم او نه دی پورې پاڅېدلی. نو دا هغه زما اوس هم یادېږي هغه صحنه چې زه پروت وم، پلار مې راته ولاړ و. بیا د هغه نه وروسته دا د کتابونو مسله شوه. فکر کوم چې د هغه نه وروسته بیا په هماغې کال پسې بیا تاسو زما 12 کې که 11 کتابه په یو ځای چاپ کړه چې په هغې کې د مثبت ژوند او زرینې لارې کتابونه، د ډاکټر صاحب مبارک علي کتابونه، دا ټولو. خو ټولو نه ډېره انرژي چې ما ته هغې وخت کې را کړه هغه د زرینې لارې کتاب و. بهترین کتاب دی چې هغه واقعا بدل کړم. بیا یو کتاب چې زه داسې فکر کوم چې هغې بیخي زه بل یاد کړم، هغه د مینې 40 اصول دی چې هغه تاسو چاپ کړی دی. د مینې 40 اصول هغه کتاب و چې هغه داسې فکر وکړه چې زه یې د مرګ د کندې نه راویستم. یعنې زه داسې احساسوم چې زه په یو د دردونو او د غم او د خفګان په یو کنده کې پروت وم او دې کتاب زه بېرته ما ته یعنې نوی ژوند راکړ. بیا د هغې نه وروسته ما کتابونو ته شروع وکړله. بیا روبین شرما شو، دا نور د ځان جوړونې کتابونه شو. بیا الحمدلله ملګري ډېر شو، اړیکې شول او وظیفه مې واخیستله او کتابونو شمېر هغه د 50 یا 58 ته ورسېده. نور به هم زیاتېږي. ځینې خلک یو دغه کوي، یو نیوکه کوي په دې فیسبوک کې. زه ګورم چې یو سړي لیکلی چې څنګه میلیونر شو، بیا ورسره د چا پیسې وي. دا یو ډول لغه دی، یو ډول طنز دی چې په موږ باندې کېږي. خو زه درته دا وایم د یو ژوندي انسان په حیث چې زه دلته ناست یم، زه دا وایم چې که یوازې یعنې زه داسې حالت کې یم چې ما ته نه پیسو ارزښت لره چې پیسې، یعنې ما خلکو چې ویل چې د روغتیا بادشاهي ده، ما ویل دا خندل. خو هغه وخت کې زه پوهېدم چې یاره بس روغتیا رښتیا بادشاهي ده، که نه چې یعنې تا سره د جیب کې ډېرې پیسې پرتې وي خو ته ځان روغ نه احساسېده. په دې باندې څه کوې؟ او یوازینی شی چې زه یې بېرته روغ کړم او دا د ستاسو مخکې ناست یم، خبرې کوم، خوشحاله یم، ډېر زیات د ژوند نه راځي. هغه دغه کتابونو چې دی زما ژوند بدل تر دې چې بیا زه خپله دومره شوم چې مثلا ما خپل لیکل وکړو، دغه ژوند زده کړې ژوند وکړې، دا کتاب چاپ شو. د دې تر څنګ باندې نور کتابونه چاپ شو. او اوس ته چې عمرې څوک به ژاړي دا ډېر مهم کتاب و. د بریالیتوب تور کوچنی کتاب دا ډېر زیات مهم کتاب و. دا د کرنل سینډرز کتاب KFC والا بهترین کتاب دی، سخت مزل. یعنې له هغه نه ژوند زده کېږي چې هغه په خپل ژوند کې څومره سختۍ تېرې کړې. لکه تاسو د خپل ژوند د سختیو کیسې وکړلې، یعنې که سړی ورته څملي هماغسې پاتې کېږي. باید حرکت وکړي تر هغو پورې چې حرکت نه وي کړی په ژوند کې برکت هم نه راځي. باید موږ خپله یو هڅه وکړو. او عموما یاد جي تاسو دغه د هڅونکو کتابونو خبره وختي وکړله، هغه د مطالعې لپاره هم ما په خپل هم له هڅونکو کتابونو نه دا مطالعه شروع کړې ده. یعنې ما چې کتاب ته شروع کړې له همدغو کتابونو نه مې شروع کړې. موږ دلته 2800 ډوله کتابونه چاپ کړي دي.
خو داسې نه ده چې دا ټول ما لوستلي دا کتابونه. یعنې زه پکې هغه د کتاب لوستلو لپاره ځانګړي کتابونه لرم چې هغه باید حتمن ولرم. دې کې ځینې کتابونه داسې دي چې بیا بیا لوستل هم سړی نه خسته کوي بلکې نوي شیان ترې نه زده کوي. لکه مثلا د مینې 40 اصول مثبت ژوند تاسو یاد کړ، دا بهترین کتاب دی. دا د بریالیتوب تور کوچنی کتاب. په ډېرو وړو کرښو کې غټ ژوند پروت دی، خوشحالي پکې پرته ده. یعنې تا ته یو نوی فکر درکوي، هغسې د نه پرېږدي چې څنګه ته جای په جای ولاړ یو حرکت درکوي. نو تاسې دغه د ژباړو پیل چې وکړ، هغه لومړني کتابونه مو کوم ژباړه دي هغه ستاسې اوس په زړه کېږي که نه؟ اول کتاب او هغه هم ستاسې په خوښه ول که نه؟ بس ویدې راځه دا اول کتاب اول د زما ژباړه ډېره عجیبه ده. اول ما سپینغر راډیو کې کار کړی، ډېره پخواني کیسه د 11 کې مکتب. بیا هلته ما د خپرونې لپاره مواد ترجمه کول. ما یو خپرونه لرله، یا خبر یاست کړی، جالبه خبرونه، د هغې معلومات کول. بیا ما یو ناول شروع کړ، هغه نیمه کره نه پاتې شو. بیا یو بل شی هغه نیمه کره نه پاتې شو. بالاخره بیا زه کیفیت خو دې بیا وروسته چپ کړی. کیفیت خو ډېر وروسته په قبل المیلاد کې وه. نو بیا داسې وشو چې د فیسبوک کې اعلان وشو چې د ډاکټر صاحب مبارک علي کتابونه دي ننګرهار کې یو خپرندوی ټولنې مومند خپرندوی ټولنې غالبا چې موږ دغه کو د کتابونه چاپ کوو که څوک یې ترجمه کوي. بیا زه لاړم ورته مې ویل بیا داسې یو ډېرې راته مخې ته کېښودل کتابونه مې لیدل. اوس مې ذهن نه بلکل وتېټه. خو دا یو د اروپا عروج مې چې ولیدم باندې یاره دا خو بس دا نوم یې راته خوند راکړ. بیا چې بس دا خلک هغه هم پورې ودان مطلب کولی شي. نو یو بل استاد ناست هغه ورته ویل چې دا زه پېژنم، تا کړی په هغې زه بېخي نه پېژندم، پورې ودان ته خیر یوس. نو بس هغه کتاب یې راکړ. بیا هغه کتاب ما یو میاشت کې ترجمه کړ، هغه چاپ شو، خو د ډېرو زیاتو نیمګړتیاو سره چاپ شو. املایي تېروتنې، ټایپي تېروتنې، ډېر زیات مشکل لرل. او تر یو کال پورې زه ډېر سخت ځورېدم چې دا کتاب ولې داسې دی. بیا بالاخره مې خپل لیدلوری بدل کړ. ما وویل چې یاره خو هغې وخت کې نه پوهېدم، اوس یې صحیح چاپ کوم. د دې معنا ده چې ما د څومره سخت ځای نه کار شروع کړی، زه په هېڅ هم نه پوهېدم. دومره غلطۍ مې کولې، اوس هغه غلطۍ مثلا هغې وخت کې زما غلطۍ چې سړی ونه کړي بریالیتوب ته رسېدلی نه شي. هغې وخت کې 100 غلطۍ اوس 15 دي. نو بیا اوس چې زه هغه وخت رايدم ما ته انرژي راکوي چې هلته زه خو ډېر ضعیف وم، اوس خو ډېر ښه شوی یم. په ځای د دې یعنې که ما منفي سوچ کولی ویلی به مې چې دا کار مانه نه کېږي، هغه یو پاتې کېدل بس پرېښودم. خو ما خپله په دې ډېر کار وکړ. نو ما ډېر پیغورونه مې اورېدلي په دې فیسبوک کې راته خلکو لیکلي دي چې دا کتاب دې شرمولی دی، دا دې کړي، هغه دې کړي. خو ځینې داسې دوستانو مو چې هغوی ما ته ویلي چې دا د اول کتاب و، ښه کېږي خیر دی وروسته کار وکړو. خو زه فکر کوم که د سخت ځای نه شروع شوي دا ډېره ښه ده. یعنې زه اوس په ډېر ویاړ ویلی شم چې ما د هغومره سخت حالت نه شروع کړی، زه ښه حالت ته راغلی. اوس ته فکر وکړه چې ما په دې دومره کلونو کې څومره پرمختګ کړی. دې ته د دې ځای وینم کتلی شو. اول کتاب دا دې له صفر نه کړی. اول کتاب د ډاکټر مبارک علي د اروپا عروج نومېږي، چاپ شوی دی، اوس هم شته دی. بیا ورپسې د ډاکټر مبارک علي ورپسې بل د ډاکټر مبارک علي یو بل پوسټ هم تاسې فیسبوک کې کړی و چې د خوړو تاریخ کوم یو چې هغه او یو کتاب دی وړوکی. تاسې ما ته یو یادونه یې وخت کړې وه چې د خوړو تاریخ دې لیکلی، دا به زه ژباړم. ډېر ښه وړوکی کتاب تقریبا 100 مخه دی، خو ډېر جالب دی، ډېر بهترین کتاب دی. د رابین شرما نور کتابونه هم شته، هغه 5am کلب تاسې فکر کوم شروع کړی و ژباړه یې که هغه هم ژباړلی نه دی تر اوسه پورې؟ هغه ما ژباړه ما چې څنګه شروع کوو فکر کوم بل چا د شین سهار په نوم باندې د کتاب نوم دی سپین سهار. هغه کس د شین سهار په نوم چاپ کړی دی، چاپ شوی دی. نواب خوښ صاحب فکر کوم ژباړلی دی. ما ویل مال دا کتاب زه په پښتو کې هرومرو لولم، خو بیا مې تر اوسه پورې مې نه ترلاسه کړی. خیر نوم به یې موږ بل رقم ولولو، ستونزه نشته، خو وبه یې لولو. دا کتاب ښه خبره ده چې دا وي، ځکه د رابین شرما کتابونه په دې باندې ارزي سړی بیا بیا ولولي. د هغه ژوند هم همدغسې دی چې ډېر صفر نه شروع کړی دی. هغه وایي که ما لیکوالي نه وای شروع کړې، کیدای شي زه به اوس یو ډېر خفه وکیل وای او ډېر خراب ژوند به مې درلودلی. نو یاد جی ډېر زیات خوند یې وکړو چې له تاسو سره مو ستاسې د ژوند کیسه مو واورېدله، ډېره زیاته خوندوره. او ما ته به بیا به انشاءالله خبرې کوو په دې شیانو باندې. ته یوه کیسه نه لرې، ډېرې زیاتې کیسې لرې. زه ډېری ملګرو ته وایم چې ځینې ملګري داسې دي چې له هغو سره سړی کیني نو یو نوی څه هم ترېنه اوري او یو څه ترېنه زده کوي هم او یو ښه مشوره هم ورسره کولی شي، یعنې ډاډه پرې ورتللی شي چې راځه دا خبره ورسره وکړه. نو زه په دې ویاړم چې زه دغسې یو څو ملګري لرم چې یو پکې یاد جي دی، نور ملګري هم دغسې شته چې خبره ورسره کېدلی شي او سړی له خبرو نه او کیسو نه خوند اخیستلی شي، یو نوي څه ترېنه زده کوي، یوه لاره ورښیي کار څنګه وي.
چې یو لاره درته ښیي چې دا به داسې کو دا به داسې کو ښه کېږي راځه پرېږدی مه دا قصه نو دا د نه پرېښودلو قصې څوک درته کوي هغه د زه فکر کوم تر ټولو ښه ملګري دي نو یا چې په راتلونکي کې به بیا هم د کتابونو ژوند مینې خوشحالۍ او ژوند سره د مینې په اړه کیسې خو به کوو خو ما ته چا ویل چې ته د یوټیوب چینل دی زه د یوټیوبرانو پورې ډېر لګم او مینې پورې لګم نو ما ته ویل ته د یوټیوب چینل ولې نه جوړوې ما ورته ویل چې ما نه پکې دا نه ویل کېږي چې دا زموږ چینل سبسکرایب کړئ او هغه د زنګ بټن ووهئ خو زه دلته ویم که غواړئ چې داسې څه ولولئ چې هغه په لیدلو ارزي که غواړئ چې داسې څه ولولئ چې دا احساس ونه کوئ چې دا وخت او دا پیسې مې ضایع شوې که غواړئ چې واقعا څه زده کړئ او په ژوند کې بدلون راوړئ نو سپین سهار یوټیوب چینل سبسکرایب هم کوئ او هغه د زنګ بټن هم ووهئ او که کومه ویډیو خوښه نه شوه تاوان یې کومه ژوند ډېره مننه یاد جي نو بیا به هم که خیري مو ته ګپې لګوو او دغه مینوال به هم خبرولو دې کیسو نه او دوی به هم خوند ترېنه اخلي نو په دې هیله چې ستاسو دا کیسه خوښه شوې وي تاسې هم که داسې کیسه لرئ موږ ته حال راکولی شئ موږ سره یې شریکولی شئ موږ بې له نورو ملګرو سره شریکوو او یو نوي څه به پکې مومي او یو څه به ترېنه زده کوي ژوند خوشحاله اوسئ